عند أبو بكر الصديق رضي الله عنه بدور خلافتك دير إنجازاتي أو دير فتوحات بدورك حاسي تسوي دي كسون دور خلافت أغا دير مختصر دي باوجودة ده بخبل دور كي مختلف جيوش أو صحابة الكرام مختلف على كوت أستولي دي أو أغوت الله رب العالمين دير فتوحات ونسيب كده دي فدي باب كي ومشهورة واقعة أغدا معركة اليمامة بنامو باندي ده تاريخ با كتابو كي موجود ده ده دي معركة بحوالة باندي مج ده دي في الحالة ده رياس بسفر بانديو أو يمامي أخوات رواني أو ده كما علاقة ده دي ده جبيلة واي بسم الله الرحمن الرحيم ران عزت مندو کتونکو دا وخت چې مشیر ولاړو دا په نجد کې د بنو حنیفه قبایل علاقه ده د دلته وسیدله او په اسلامي تاریخ کې د مسیلمه الکذاب په نوم سره یو شخصیت مشهور دی چې هغه د نبوت دعوه کړې و حدیث کې راځي نبی علی السلام وی سيكون في امتي كذابون دجالون ثلاثون كلهم يدعي انه نبي الا انه لا نبي بعدي د یمامې معرکه په یا غذا په دې منطقه کې شوې وه د دې منطقې یا د دې غذا د کفارو د طرف نه مشر چې و هغه مسیلمة الکذاب او د مسلمانانو د طرف نه مشر چې و هغه خالد بن ولید رضی الله عنه مسیلمة الکذاب چا ملک د هغه په باره کې به یو دوه منټه خبره وکړه عزتمندو دا کوم علاقه کې چې فی الحال مول ولاړ دا یو ډیره تاریخي علاقه ده معركه اليمامه په دې علاقه کې شوې ده